د شکیل خان په کیس کې زه په دې نه پیګم یو خو دې دا خلق دا واضحه کی چې موږ نه مړ شوی دی کو موږ ډزې کړی دی د دې وضاحت ضرور دی زمنګ نه کس مړ شوی دی کو نه موږ کس وجلې دی د دې وضاحت ضروری دی زکا چې د پولیس کم کردار روان دی نو قسم زمنګ نه مړ ډزم په موږ شوی او الټا کردار یې داسې روان دی ته به وایې کو موږ را لګېدلی یو او په دغه باغوانانو باندې ډزې کړی دی د دې ډی پی او دا پریس کانفرنس بالکل د یو پولیس والا پریس کانفرنس نه ښکارېده بلکې داسې ښکارېده چې د پی ټی آی یو نماینده ناست دغلته پریس کانفرنس کې شرم او دی بیا وایي چې ما کسان گیر کړی دي هغې کې درې کسان د عوامي نېشنل پارټۍ دي نو عوامي نېشنل پارټۍ دلته ناسته ده آیا تاسو کې چا په دې کیس کې څوک گیر شوي دي ټول صدور ناست دي ټول تنظیمونه ناست دي په دې تیرو درو څلور روزو کې څوک نېشنلې درنه په دې کیس کې گیر شوی دی مهرباني دې وکړي ځان دې نه پارټۍ کوي یو ځل مې ویلي دي بیا یې ویم ټیک شوه د پولیس په دغه وسی او دغه به کولی شي پرون صدر صاحب مې ناست دی د پولیس وسو د پولیس وسو په اجرې راوختل پردي حکومتو یو کس یې ته مړ کړه یو کس یې زخمي کړه الټه یې ګوریو بوچت کړه هغه یې تاڼې ته بوت هغه یې جیل ته بوت نن الحمدلله د حق ګټه ده هغه ټول پولیس والا سسپینډډ دي او د عدالت چکر یې وی لګیا دي نو زه دا ورته ویم چې دا د پښتو وطن دی زمنګ دا پښتو به ټول عمر وي زمنګ دا ولی باغ دا عمرزی دا شیخې دا عثمانزی دا مرګري دا تر مرګه مرګه پورې خبره ده ته نن ډی پی او یې سبا بنې بیا به د څوک تپوس کوي نو لکه مهرباني وکړې په ذاتي دشمنو کې دې حده پورې ګوتې مه واخې او کنه دې حده پورې ګوتې واخې نو زه به بیا ده ووایم چې روانه لار ده موږ ته پیښه ده شکیل خان یوازې شکیل خان نه دی د عوامي نېشنل پارټۍ یو ورکرم یوازې نه چې چا ته پیښه شي لکه چې موږ ټولو ته پیښه ده او موږ ټول به دغسې ولاړ یو او دې ته تاسو دوره ویم چې خپل کردار وکې پریس کانفرنس ستاسو کار نه دی دا خو د سیاستدانانو کار دی نن پورې کوم پولیس والا د کیس نه مخکې او زه سبا زما عدالت ته پته چې بوی د کیس نه مخکې د اف آی آر څنګه کوي دا پریس کانفرنس څنګه کوي دې څوک ته چې دی په پریس کانفرنس کوي دې وزیر اعلی دی وزیر قانون دی منتخب ایم پی اے دی د د سویم د پریس کانفرنس سره چې دی پریس کانفرنس کوي او هلته ډزې شوي دي چا ډزې کړي دي د هغې خپل دشمني ده تار څه په سر لې نو بیا به ځان کې دغه جزم پیدا کړي چې هر څه په سر والې ما چې درته څنګه وایي دا د یو ورځې کھیل نه دی نن ستا دغه وس کېږي دا وکړه موږ الحمدلله په دې تمه نه یو ناس چې پولیس په موږ له بدللې ولیکې ډریانو کې هغه ورځ موږ د وجلو یو چې موږ دې په دې تمه کینو چې پولیس په ما له بدللې یا قدم یا آواز انقلاب انقلاب یا قدم یا